Manolo, no, no, no. Salam. دو تا الان دیدم مرا. لاغو جستا باش نری دار شکی و لارا چی پوش کنید. سیدی سیدی ولار دی. سیدی روڑی جو را شوال دا. او کسان با تلی گواری است. پنځه منټه کې دراوړي په خپل پوکا اره لوشي ها په شي کې تر کوم مطلب چې په بولې چې بګی درشي دا کوم ته شي تاسو ولې ورګړي هغه ورکړي تاسو ولې پیسې ولې ورکولې نه کوم تاسو کوم تړې بچاو چې وزید لاړ شو چې په نس کې بل چړې نه وړي چاو دول د کیک پیسې ورکړې نه نه تاسو ورکړې Thank you.